با انا کمیر خاتمه دومره بېمانی سوکي مسلمانې اختدل زوال کوم اجامات دل زکوما او سنت ته کم دینو لاړې په جنت ګل استادان وسی سنت کو تو با خدای کم زمانه ته پاتې شو اره کدا و چینجه نه استې ګورم سرور کاکا نو سید دل بکارو کم منډې د مخې اوري دوله کا شهر سوهانا لګتا ہے خمون یا جواد نہ کینو پس ہرا بانی سکے یا داج چی او یا داج مال واد السلام علیکم خچاره وعلیکم السلام چار میخنه دل کسی دزا ولی خیر شه دپڑی مارا دپڑی مار مو الک گوره اور ال داجی ما ز خراب کړی اوس راته پکلا تیری ته دپڑی مار وې ولی خیر شه پسې دل ما ما ز خراب کړی ته زما دی عمر تو گوره 24 سال عمر ده زما دی مال واده نه کی الک ته خو ته با برباد کړ واده لولی نه کی ته خو ضرورت ته واده خو ځانې مخه شه دې نو خشه دې نو څنګه څنګه پوی کو غوی روپے دو غټه الک ان روپے دو چرته غټه ما مسلمان خوشبو لگا کے خوشبو لگا کے صبح کے والا کا صبح کے الا کدا اوپر بار ہوا جی کنا تب کوڑ تم زمان لون کا لون کا ہا تا برواز لمدا کنا غسی ای شاباسی بس کن چانے لگے پسی دی مردان تے اولما خدا اس ٹائم نہ ملاوی کی خوشبو لگا کے بس شو در رضا رضا لے نہ رضا شو چھ دا کار دل زو در ختم کما اورے کی نا یارا سوچلو خ میرا واغست او دی درنگی تا میرا ویشت غپ مور می پلار تو الک چکم دی ویلی ولی شوی وی ودا واده ولا کوا خستا تک سپین سرا غنم رنگی بهترین جنیرا له وکړه نو واس پما زومی سر دی مړه پته بده مړه تو خپل تو را اړه ولی چړیا نا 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 تا خو ظالم ته سکه می خبره کې اورګا خا اورګا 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 یار ای پمنا دا والا نام لکه داس پګه نو چاته سنگارو کم خزا مشته دي واپس په ګورو اچو پرې چې ګرځي پکې کدي سپګو دا بار را چرته دا وادو مزور کې نه خوده پکې دا و مړ پمن ګرځا او تا ته می قصه کوله اوري یارا سړی راته ویلې وې دې مار شو کې مو سیسی په پنا پنا غرزو کې وته په یارا می وته ویلې مې ویلې جی زېما یارا एकदम سړی را تر غاړه وته وې دې مار وې بس استاد دې ګونو او دې ورې جو د پاره ویزو واده کوم بډه سړی واده جو چې وینا را ته وکړو شه دې ګونې مولا په خکړه نو چنجیا ایو پالتو ځوانان ایو السلام علیکم یم منیجر صاحب منیجر صاحب خوشبو لگا کې کینا الک شرد د شرد ګرځو کنه سوان دماغ خراب دی خو پزول بکواس پراتانه کې پزول مهلس پراتانه کې دماغ دی ولې خراب دی خان دماغ یې زکه جی خراب دی واده ولې نه کې ډېر غټه ستونزه کې ګیر دی او به واده کړه سړی چې کم دی کنه د نظر اور خي چا به تاسو ما په شرمونو شرماوشه به ټول شرګړ کې اعلان وکړي چې خزه ولې نه کوي دا ما خو کو خایا دا خو دا واده نه ښکاری خو زمړه و به کودل نو ولې خپه خپه پریشان کې دی کوم خبره پدې مې پوهه پریشان کې مې پدې چې کار روزګار نشته او به روزګار لاسو خزانه ورکړي دا دل اسوي دغه مشوره به درکم د خو ته اړه بولی ادمه چې په اوا به ګلې وی په دې باندې با د مخه سره په بنام راو راګه دا مشوره راګه کنه خو ګره دا کار مشوره راګه د پښان پالتو مشورې رانه کی راګه دا بنې راخیسه خیر دې ما تم لګ دغه کنه کدا کار کیږي خوشبو لگا کې چې مونږ په ور کړی ایچا بسې په دې سره شته یاره روپې خوشته 500 زره شته خو څه به کار شروع کې ټول کارونه پټه پولاړي 500 سره مم خلاصې مشوره دا زده در کوم کنه او ټایپکس پارکس پته زې سره مخ په ترقی روان یو مارکیټ دی کم چې وس هم د خپل غټه کوونکو انتظار کوي په اسانۍ سره غټه شروع کول او مارکیټ کې وسیع تلمي بیس استعمال کول سره خپل صلاحیتونو سیوا کول د لپاره او ټایپکس تاسو لپاره یو بهترین آپشن دی د دې اردو ټریډینګ ویب نارز ډیمو اکاونټس او تازه ترین تجهیزات سره په دې نوې انډستری کې خپل پیلنۍ اقداماتو دوران کې مکمل احاطه وکړي او ټایپکس کې مختلف ډیپوزټ او ویډرال اختیارات مثال په تور کارډز پاکستانی بانک ترانسفر موجود دي خپل فارکس تجربه بوست کوي او پی کے ٹی وی نیو پرومو کوڈ استعمال کوي او 100% بونس ترلاسه کوي یا ساتي ڈسکرپشن کې لنک موجود دی
علاکه ولاګ ورډه د کمال شی دی اوس په دې سات انسټالوم او پی کی ٹی وی نیو پرومو کوډ پک استعمالوم او کنه اکایپکس خوري خدي ستا غونده کې به یو بل بیروزګار ګرځیدو او رنگزیب نوم یو مشوره مې ولور کړه اوس ور شغه د مزه کوي وادیم پکې وته ها نه یاره د دې اکایپکس په ولور نه چې مال یاره کی خوشبو لري اخ دې یار له دې جواب ورکا خدای دې به خونه باسه به لکه خره په دې وخت قاضي اعظم ویلي دي کنه چې تعلیم خشه دي دا څه شي دی راوستې خزا بس بل کارو کمنه دغه پولیس پیدار دي دا پراله ورخرس کزا په خریټ باندې دا سره په یو سیس کې ماهر ما ومنه نه نور به لکه خري پس په ګوښتلو کې دا راځه باندې وعليكم السلام څه خبره واوره کنه الهکه خوشبو لگا کې اے خوشبو نو اتر لگا کې دا ونيچا نه کوم کار زما ځان لا ټایپکس انسټالو هله زرلار سے مہمان اچھے ہوا ہے
باران وریږي چې یو ګوډ غنا دا لا خو واده دی اوري دا لا ټول عمر پتی له سټلې دي نن په واده کې د خیره باران دی اصل ګورې خبره مې کوله پهلوانه ته ګورې دی واده ولا پاکه پاکه ما سره کړې ښا حقیقت ته یار دما زه ډیر خيارې ما ډیر د حد نه تمام خيارې تبه اوسې نه په هم کوښ ګلګې دې مسالو لرازو ښا مسالو لرازو چرته زو نه نه مسالو ترپ ترال ښا ترپ ته وایو تاجی نیشنل خوش بولګا ولی ولی دا تاسو په څه سره وي دا څنګه غالي وري چې ټیک نه دراغلي دا تاسو د مسالو د وژنې ټیک نو پتا نه نیم دغه سره وره چې خلک یو نه خوري کنا ای یار مړه وا سرکه سرکه خو مې ډیر لګی جی خدای دې بي خو نه باسا ما ته ته استیمیټ سرکه یاد کړو دا تاسو سره وي تبئی مونشا استاد دې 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 په دې باندې کوم ورشا او دې دې باندې کوم ورشا او خشاک شین دي چې ما هم هم د بخي چاول بخي او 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 دې کار کوم مبلل په واچو مبلل او چې ترا پیدا کوي ورګه ګاډی نه حالت دې اولا رشکا ولا نه دې رشکې نه وته ورشا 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 منډه تخه مې لګي ځه شي ویلې کنه به استاد جرات او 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 ورشا دا والا موبلین منم دی له کدا کم دی نه راوړ دا ته د غلام رسول رښتا و لاړه وا اولاند وننه و ته م بس نټ می ته کولاو کو پله می ته راډا کړه او نور مې سټوي شي سبا به کې شي به پرات دي عائشہ باشي دا و چې لري اور په چی کو دا دړ بس ډقاو کی دا دړ بس ډقال کړي نه ور شا کنه غریب سي اور پاسې کا صحیح ده مړه کلتا کی پورا دي ماشالله وای وسای ګور اکل دې ځات دې نظر نه شه بالکل خو صرف لک قامه کړي عقل کامل دی عقل الکه غرو جی راوړې ای الکه ورشا کسو چې غرو جی راوړی یار ورز د باران دا قدم راواله خو ما سوري جه خو په کلانه لا چولې نو ما وی کدی کی تاوري جه چی دی کا ما کل شیا نن کوم کا ما کل نه ما دا من بیا کنا بیا ما مولیا کوي والي ما مولیا کوم کوي والي بي خینه ما وای دغه کار دی ورې دي تیاروم او ورې دي به دا روانه ده تا ها دې مارڅ
شته بارو جمعانی بویگی ولې ته خو له خیره شاګرد ما د چکمانو زاده ته کار دی ځان له واده کړی دی ځان له ملمنو ته مور دی کو د کلی خلک پوجا او ته پوجا سبا ته ما تر تکال نه زه غواسم مسقمه کړم ته وقمه کړی ما ځان له شاګرد شو وکړی او د ورځې چل زګوم او په خپل واده کې به د خیره په خپل ورځې په خو بعد ما نه کوی خو دا بعد ما ټول سره بد اخلاق کم شوی د خیره سره ان شاء الله دا که څه یو نه کولی دا که د استاد ته کړه دی زما جی زما وای ها یو بنیا د نو باسه ما د دنیا میلمانه سره روزه مسونه ټایم کې تیار وری چې ان شاء الله د غړې پیسې بیار نه ما ګټه ټایم علي غلط شو جی که یو مم بپ ور سی وا شو کنه باغې کې به زمون خطر نه خوش بولګا کې الک خشاک شین را وړه دو منټه کې خیر هوا کلس منټه د لک کنه لس کې دې نور یم نا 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 سمه میلمانه دې ستلک بک زما میلمانه وای یو سلور سو میلمانه وای د 500 سعودي او دې ځما ور نه خوش بولګا کې الک الک زما وعده دې بولې دې ګونه باسه دې کو ور غلام رسول او ٹھیکادار راغلی کار سپیشل کا واخه پکڑے راواچوا ولی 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 پکے واخه دے راواچوا د ساجتے چیرا چاوو دے مو اتو ایشا باشی تا وری دا غلام رسول بولو جو مچر کلو نمم دا کوئی پکے واخه نو واچی دے او ما جو دے جما واخه لوری جو واچوا او زم دے خپے ما تا کدا کم جانا رالو تا بغم خادے کی سوگی شاپی ما تے ویرو مارے خاص سپیشل کار کڑو غم کو سے درے مو اتے دے مو اتے کی بتا تو وی خدا کار والا سپیشل نہ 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 دا وعده ته پرې ته مو څوک کوم نه درنه موه مو ته د څه نه چې شړا تا مړه کما کل شي نه خوښه کما کل کما کل ته کل کما کل څو کې کما کل نه درته نه سو خو شرم وونکی ها انا کله ستو کدان لږه خوخه کما واچو چې دالک په خپګي خو نه نه واچو که چا نه ها دې دې بي خو نه باسه زار څه چالو دا څه کما کل شي نه ما سره کړې دې دا لالا کمه ها لالا پځان نه پیږي ابل د شړا وادو دانه دانه واخه بګي کم دې اچي دې مونږ دې نه چي دې نه دا ما دا وې نه ما تاسو څنګه وکړ دا دیګره بچا پکړي خبر وره ما او ته زه خواخې وره مې ستې واله مې ستاسو خواخې کوم نه نو مې خوده براتي کړه ډیر زیاتې د سره کړې ته ورشه دیکته دا ښه ته لږه خواخې غم کوم ما زه نه خواخې ګورم خزه پرې دا وا سره خواخې ها ته دا نور واده نه کوم خواخې کوم چې کوم دې ګران کار دی ها خواخې نه ګورم خواخې نه ګورم خوش ګولې ناکي اله که خامہ قلشیہ یا اخر کمیہ او ورجا خود دې ته ټاپ لري را واستې ها نو مړه ما په تاو کل په خېکړې تیو ګورا او یا که داغو بالکل حق یو څنګه اوس لکه زما استاد یې منی خوشبو لگا کې اسی یو خبر ته کوم ها په کې ګو بنه خپل منځ نه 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 په خپل کې ګو ګورې د دور په سړې نه سړي وې او لکه لاسو کې له سزای قشتنه دا غره که زما خپل یو قابلیت ته خپل قابلیت باندې دا وبدغه باندې نه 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 یو کار بکو دي کی ما تیر اخره کې چانه سال ډور واچ دا خو حضور است قتل کوم کنه پتا غو زما اعتبار نشته کنه کما کل شي دا بنگش
ماجد بنگش واده کې به بخل لا خروجی ولا بخل شیرا واده کې بز خروجی بخل چې داخله کې ویني دو درې میه به کار ته سفر کرور دی را استاد ایو نیک دا شی وتر ولې دی دا شی دی نو تر خبره دا کنه ټول دنیا را ته کوم مطلب کاری ویګه کنه نو چې دا که شرور مې پاکی ولې ما خوش بولګا ولې وسم خرطوم میو کو کنا کما خرطوم میو کو چتا میرا وای ہنی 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 وے لکا زما کما کل توبہ می دا اے وے ما تو کو ما کنا دا خیر ابا کی بچا علی خان دا وے پورتا کر را کو کنی زالما علی خان تا خو یا خو کرے پوری کی نہ خا صفا دا تے مری جے کنا کو شرم اولی تا کر را کو زالما کی را باندې کو علی خان زندہ باد ما دې دا واده نه سوتګي کې ودا واده وتا دا کاست اوس کوم ما دا دا ضرور خو ډېر بد دا دا ضرور دا ته دښمن دې دښمن با څنګه تا وری دا ما واده سره غوم نشتا نه نه تا دې سره خواخه ګور ما دې سره خواخه ګور دا کاست دا دا وې سي ها الګا قما کړ شي لاره ور سره وې سي ها صحیح دی جی استاد کلی کې تقسیم کو جمعات کې نه نو مدرسې ته ور سوا جمعات کې به تقسیم کول تا دا بچو ور زو پیرا دا خوشبو لگا کې ماشاء اللہ ماشاء اللہ ترا پاس لگا دے پاس دسو زما خپل حساب کتاب دی ماشاء اللہ خوشبو لگا کے کامران خان وعده خود خپ خیر وشو کنا ماشاء اللہ د سیوری جمع دل پخ کړه وا چې بده ټول پاکستان کې بده سیوری چم نی پخ کړي بغیر د چکمان دګ مارنا خدای سي کار وکا لسته دګ سی وا شو خدای شتا خو تقسیم میکړه خدای مدے دی بیخونه باسا زماغه دنیا مل معنی نهستی دیلا تاسو څنګه تقسیم کو چانه تا پوس کړی نو روړ دی ویلی وی تقسیم کو یو ویل الله په نامه ورک ترا چاله کده خو راشه راشه دی خو هاي لالا لالا اوس ته واده مبارک شه الا نه لالا ډیر ویله تقار کیږي کنه پدی واده کې مل سره نه سود ستا به ماته څه کار کیږي د مل معنی نهستی دی دا چانه تا پوس کړی تا دی ګونه راتی کړ ولې زستا سره د مال پورو پورې صدر نیم سره عائشہ بچی ولې زستا وبو خنیم را وړې تا رورې ما او پورو پورې صدر ما هاي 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 دښمن ته می ضرورت نشته د کنه نو ته یې کنه ته ما په دې بو کړم مل په دې وسو څو کړم چې تا دی ګونه تقسیم کړ د هوټل ته وځه په هوټل کې به وخه چرګان بلې د پاخه مګر دا غي برال نورې پیسې دا ځان ما او زه خو جاره د شاګردې کې ما هغه به پیسې راکې او زما پیسې به دلوم به اخلي ها پیسې ورته بولګا زه خو تا له یو کاسیرم نه در کوم ولې ولې د شرمولې دي وخه د شرمولې دا چرګان د شرمولې الوانه خو دې سي پېتی جوړه کړ تا به غني کم راکې دا پیسې شي خو بس تا غني کم راکې دا نه ته باندې کته زمار وره کته ضرورې زمار استاد دې دچې ګرانه کزا وعده درال بشر مو شرمول د غلار د سیدا زګین ظالم ما مزب مزب درو اخیری خبر را ته کوم ګوره پیسې بډېرې ما سره چې کله دې د زوی وشو ان شاء الله غسونت په پما ولې به ته کې ولې په غوړ بل دم استاد شوم قدم را وړه علي راکې ته دومره نه په قدار کې نه پیسې ما ته باندې پر دې خر نه سره مطلب اسونت خبرې دا پیسې را سیدا وزا ما ته ما ته ما ته پرې ما ته لا لا مل منو ته مخه سره لاندې جوړه کم که پیسې را ده پسړي توپ راکه ما ته خوده وي دا مخو کده نه پرې کوم دلته تا مشر زی مګه ته مشر ته مشر ته ځان نه پوادو پويږي که شر له خوده نه کو نه نه کو دا اخلاق لري څنګه وکړه ته به کوم کل شي کما کل شي به اخلاق لري څنګه وکړه کما کل شي یني کما کلی وي کما کلی وي څه چا کما کلی ته او کما کلی به وي کما ته خود کما کلی وي نه کته کما کلی وته ودي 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 ودي